زکات مهم مسئله ده پکار دی باندې پوی و دوست بار ویلی شوید انشاءالله پوی هم یوی زو اختصار سر بیان کوم 847 کیلوگرم یعنی 21 من 100 کیلو څخه چا پراشي وی نه باندې زکات واجب ده ٹھیک او کچېری څوړونه ګاډ دی پلور سرپرسته نه هټ کر سرپرسته خپل کوي وړونه کوي ګاډ دی او بیل حساب ده هر یو ورور پکار دی 21 من 100 کیلوگرم ته ورسیږي بیا ونی واجب ده زکات لسمه حصہ ده چونکی مولا پڑھنکی کی آسانی سے یا ویلونا یا توینا یا بالاخره برانو ہونا لذا ہر لسم من باندی به یومان غنمو بسی مستحق کسانو کی ضروریت شیعہ اسنا شریک استے ویر که فقیر وی غریب وی واجب النفقه نوی ست خرچا ویر که مثلا لکا زمن خرچا انسان باندی واجب ده خزی یا والدین و خویت نشی ویر کوای چونکی ده تو باندی واجبون نفقه سبیگی او دینه هټ کرده مسلات غیر سید والا زکات سید ته نشی بکارده ملو غیر سید کس بکارده غیر سید تاویر کی سید تاویر کوشی غیر سید تاویر کوشی اکی صورت که وایس استنی چه جزا ده مگر دست سید دور فقیر و غریب ده سهم سادات نه گزاران نکی چاره نشته مجبور ده بیا هم زکات نه خستایشی ټول مستحق اندای کلی وطن کی نغدی خلکو ته ویر کی غنم ویر کوای شي کچیر پیسې ویر کوي غنمو بدلی کی هغه هم ویر کوای شي فرق نه کوي یو فقیر څه د کچیر قرضا ده نشي وسلیدای هغه مجبور دی نشي در کوای زکات مد کی هم یې سباوای شي او فرق نه کوي خرچي اخراجات او سیستانی په مطابق نشي تنو بسای مطلب کچیر خرچ خوراک چې د پکړی وی دا اخیری ټیکټر پورې لاو ټول حتی تخمانه ایدی خرچه تنه نشي و بسای په کو دغه نه هغه تنه منفي نه کی حساب وته